السلام علیکم ملګرو عمران خان د جیل نه یو ډیر اهم پیغام جاری کړی دی نن د عمران خان وکیلانو عمران خان سره په اٹک جیل کې ملاقات کړی دی چې په دغه ملاقات کې عمران خان ډیره غټه خبري کړې دي دنا الیاوه بشرا بیبي مهکمه داخله ته خط هم لګلې ده د عمران خان حواله سره په دغه خط کې بشرا بیبي سړي کړې دي په غیبه هم ډیټیل سره خبره کول بل د عمران خان وکیل نعیم پنجو تو ویلې دي چې د عمران خان ګیره په جیل کې ډیره زیاته غټه شوه ده کله نه چې عمران خان গ্রেফতার شوه دي دی من خان شوگیر امیر هسه ټکنلې کړه وخته هم ډیر زیات غټ شي ودی او غیره هم غټه شوېده وسرادو جی په دې خبرونو باندې ډیټیل سره خبره کاوتو نپیله خود ابو شابي به حواله سره رازو چې ابو شابي سخت لیکل دي او په हद کې س خبرې کړې دي جی ابو شابي خط کې لیکلی چې ما سره دا یره دا چې من خان ته جیل کې زهر ور نکړلې شي نو ځکه مهربانيو کوي من خان ته د کور روټي او اډیالا جیل ته منتقلې حکم جاري کړی او جیل کې ورته به کې لا سہولیت هم ور کړل شي دا ابو شابي به حکم یې داخلا ته لیکل او په हद کې دغه خبري کړې دي چې عمران خان د زر تر زر اډیالا جیله منتقل کړل شي او مهرباني دی وشي چې عمران خان ته د کور روټای د کور خوراک اوردر جاری کړل شي چې مونږ غلا د کور خوراک ورکو او د جیل خوراک ته نور عمران خان نه کوي ځکه بو شابه وي ما سره یاره ده چې عمران خان ته چرته جیل کې زهر ورنکړل شي بل طرفه بل عمران خان جیل نه دا پیغام جاری کړل چې زه هزار سال کېدله تیار یم غولامینو قبلوم او زه به د ازادۍ لپاره هر قرباني ورکوم دا دا پیغام چې کوم دی من خان نن وکیلانو سره چې کوم ملاقات کړی دا خبرې کړې دي بل نعیم پنځو تا دایمن دا خان وکیل ویلی چې من خان څنګه جیل خپل د مرخان څنګه خپل رہائشیګه بنګالا کې یا زمان پارک کې اوسېدو نو بالکل اومده غ رنگ په جیل کې هم دا غه اوما غ رنگ انداز د سنگه چې د ملاقات کمرې تراغوم په هغه انداز کې هم په هغه د بنگ سټایل کې راغو سنگه بچی مو سره په بنګالا کې یا زمان پارک کې ملاوي دو لکه څه پریشانی ولا نواسه ټینشن ولا نو سره یو ور سره نو بالکل د بنگ سټایل کې بالکل خوشحال انداز کې مو سره ملاو شو بل خان صاحب دوام مطالبات کړی دی د امران خان وکیلونو چې موږ نه هم دوه مطاليبات کړيدي هغه مطاليبات داري چې صفر اور نو مي واقعيات کړي جوډیشل ان... انکوائری وشي بل ایمن خان دا وی چیزه داسي اصل کیم چې دا غي حالت ډیر زیات خراب دي او هیڅ خبره نه ززر ززر, ززر کال کې دهم تیرو لشم پداسي جیل کې خوځه قرباني ز ازادۍ غواړم ز, ز غلامین قبلم او ز هر قسم قرباني ته د غل... ز هر قسم قرباني ته تیار يم د خپل ازادۍ لپاره او د خپل کوم ازادۍ لپاره جي ایمن خان سایفر اور نو مي واقعيات حوالې حوالې سره دا مطالبه د خپل وکیلانو نه کړی دا, دا تاسو اپیل کوي چې वाकियात दसाइफर और दनावमय वाकियात इंक्वायरी दी जुडिशियल उसी जुडिशियल इंक्वायरी दी बाकायदा लदी उसी بل ایمران خان وکيلانو ایمران خان د بهر حالات نه هم خبر کړه د پی ٹی آئی کارکونانو حواله سره وللوې چې د پی ٹی آئی ډېر زیات کارکونان په جیل کې دي او شه یار افریدی هم رها شوه دي نو ایمران خان او وی چې زه ټولو ته خراجي تحسین پیښ کوم او ټولو لپاره د ما پیغام اوراسوي چې کم کسان په کېت کې دي یا کم زما کارکونان بهر دي او زما را پر سټراګل کوي نو غیله زه خراجي تحسین پیښ کوم د ایمران خان حالات او حواله سره د ایمران خان وکیل ویلی چې 5 اگستو نه تر اوسه پورې ایمران خان شوه نه ده کړ او حا جماعت ډېر زیات غټ شوی دي او د ایمران خان ګيره راغلې ده جي بل <سؤال> د عمران خان وکیلانو عمران خان د خپل خورينا حسانیا ځینهم خبر کو چې خوريید هم گرفتار شوه دي او پاغه باندې د فوجي عدالتونو هم حکم شوه دي چې فوجي عدالتونو کې به دا غټ ٹرایل کیږي دونه باندې مقدمه د حسانیازی د عمران خان د خوري په فوجي عدالتونو کې درج کړل شو دي عمران خان چې کم خوريید د حسانیازی هغه نو مي واقعیت کې ملووس نو پاغه باندې به اوس هغه باندې انکوائري کیږي هغه هم په فوجي عدالتونو کې او پاغه باندې ٹرایل کیږي تر اوسه پورې अपडेट्स वीडियो का तो मरना वीडियो महकमल चैनल हम सब्सक्राइब करें पेज हम लाइक करें वसलाम